Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. څنګه چې تاسو ته پته ده چې موږ په .NET MAUI کې پروجیکټ جوړول شروع کړي دي، نو اوس به موږ یو بل پروجیکټ په دې کې جوړو چې د ډیټابیس سره به ډیټا څنګه پکې انسرټ کړي او ډیټابیس سره به لینک څنګه جوړوي او بیا چې کوم دی دا ډیټابیس به کریټ کړي څنګه، دا به لینک کړي څنګه، په دې کې به ډیټا موږ څنګه انسرټ کوو او ډیټا به څنګه ډیلیټ کوو. صحیح دی. دا پروجیکټ د کریټ کولو نه مخکې به تاسو ته دا ریکویسټ وکړم چې دا دغه چې کوم دی زما چینل دا څه کوئ سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن چې کوم دی دا کلیک کړئ چې آینده لپاره چې څونه نورې ویډیوز راځي نو هغه تاسو ته ځي او وختاً په وختاً به تاسو ته نوټیفیکیشن د هغې راځي. ځکه چې نن چې کوم دا کوم پروجیکټ موږ جوړوو نو دا انتهایي عام دی. په دې کې موږ چې کوم دی د SQL ډیټابیس سره د SQLite ډیټابیس سره موږ کنیکټ کیږو، ډیټابیس به کریټ کوو او په هغې کې به مختلفې روګانې چې کوم دی انسرټ کوو او ډیلیټ کوو. صحیح. نو دغسې نور عام پروجیکټ به زه جوړوم او د هغې وختاً په وختاً نوټیفیکیشن به تاسو ته راځي. نو د دې لپاره تاسو مهرباني وکړئ دا چینل چې کوم دی دا سبسکرایب کړئ. نو د دې لپاره به تاسو د ټولو نه مخکې څه وکړئ چې کریټ نیو پروجیکټ جوړو. اوس د دې پروجیکټ چې کوم دی تفصیل ما دلته کې لیکلی دی چې دا به څنګه جوړو. نو د دې نه تاسو کوډ کاپي کولی هم شئ. لکه دلته کې اوس مثال په طور باندې ډېره ما دا نوم ښودی دی timetable schedule. نو دا به داسې کار وکړو چې دلته کې به راشو او دله به دا دغه لپاره خو به دلته کې دلته وکړو .NET MAUI اپ به جوړوو. دا به سلیکټ کړو، دا به سلیکټ کړو، بیا نیکسټ. د دې مخکې ما دا تفصیل ورکړی په دې بل هغه کې چپټر. صحیح ده. او دا به راشي زموږ سره نیکسټ دا به کریټ کړي. د نیو پروجیکټ د کریټ کولو طریقه ما مخکې ښودې ده په دې مخکې چپټر کې. تاسو هغه په تفصیل سره کتلی شئ. صحیح شو. اوس په دې کې دا مختلف پلیټفارمز انډرایډ او وغیره د دې تفصیل ما بیان کړی دی. اوس حالت سره به موږ داسې کار وکړو چې ټولو نه مخکې چونکې دا موږ ډیټابیس سره دا کوو په موبایل کې عام طور باندې چې کوم ډیټابیس موږ استعمالوو هغې ته وایي څه SQLite. ټیک شو. نو هغه SQLite چې کوم دی هغه به موږ څنګه انسټالولو دا نو ګیټ پیکیج په ذریعه باندې انسټالیږي. دا به کاپي کوي. اوس دا نو ګیټ پیکیج به تاسو څنګه انسټالوئ د دې طریقې زده کوئ. دا عامې طریقې نه دا لږه بدله ده. ښه ټولز بیا به راشئ څه ته نو ګیټ منیجر ته، دې ته به راشئ کانسول ته. دلته چې کله تاسو ته کانسول کولی شو دلته کې لاندې وګورئ دا به پیسټ کړئ PCL. صحیح شو. او انټر به ووایئ. دا ګورئ دا انسټال شو. صحیح شو. اوس د دې نه وروسته به بیا موږ ورپسې سټیپ کوو. نیکسټ سټیپ چې کوم دی هغه زموږ دی چې موږ به د دې ټایم ټیبل د دغه د انټرۍ لپاره به یو ماډل جوړو چې د هغې هغې کې به موږ دا کلاس جوړو. دا یو فولډر به جوړ کړئ ماډلز. دا دې لپاره تاسو رایټ کلیک کړئ دلته کې دا به راشئ ایډ ته، دلته کې نیو فولډر او د پیسټ دا فولډر جوړ شو. صحیح ده. اوس د دې فولډر کې به دننه موږ دا دغه جوړو timetable entry .cs چې دا پکې څنګه جوړو ګورو ورته. په دې ماډلز باندې د پاسه رایټ کلیک کړئ ایډ نیو آیټم. دا الریډي کلاس سلیکټ شوی دی بای ډیفالټ. نو په دې وجه باندې تاسو دا کلاس چې کوم دی دا چینج کړئ. دا یې موږ سره CS فایل جوړ شو. نه به ورته کریټ کړي تاسو ته به کولی هم کړي. ټیک شو. اوس په دې کې به دا کوډ موږ جوړ. صحیح ده. دا نیم سپیس کا او دا پبلیک کلاس. دا پبلیک کلاس چې تاسو دلته کې راوړئ دا کلاس پکې لرې کړئ. دا به راشي. صحیح ده. دلته کې دا SQLite او دا یې ځانه په خپله باندې وکړو. اوس په دې کې دا یوزینګ دا خو چې SQLite ډیټابیس موږ استعمالوو چې SQL پیکیج موږ نه انسټال کړی نو په دې باندې به بیا ایرر خو دا چې کوم دی دا کلاس دا ډیټابیس سره لینک کېږي. څنګه به لینک کېږي؟ یو په دې کې دا نیم سپیس. نو په دې کې نیم سپیسز کې موږ مختلف ګروپس جوړ د کلاسیز او چې هغه د یو بل سره بیا څه کانفلیکشن جوړوي. ټیک شو.
دا زموږ ټیبل انټري لپاره یو کلاس دی پبلک کلاس چې د هر ځای نه اکسس کولی شو موږ د ده طریقه به صحیح د ده دا انسټرکشن دي چې پرایمري کې چې کوم په ټیبل کې دا هغه به آټو انکریمنټ نو پرایمري کې پاتې کې موږ دوسو آی ډي نو آی ډي به زموږ پرایمري دا کی نو هغه به آټو انکریمنټ کېږي ټیک شو اوس دا آی ډي چې کوم دا آټو انکریمنټ سره باندې خو تاسو پوهئ چې لکه ایک نمبر ریکارډ درج شو بیا به 2 نمبر بیا 3 نمبر نمبر یې بوله آی ډي له به 1 2 3 په خپله ورکوي اوس آی ډي د دې خو دا پیرامیټر لیکلی شي سیټ ګیټ او سیټ د دې څه مطلب دی دا لکه آی ډي 1 دا ګیټ شو نو بیا چې دا اساین کېږي ورته دا 1 نو دا به څه ته راشي سیټ ته به راشي په دې کې تاسو ښه په دې طریقه دلته کې پوه شئ لکه مثال په طور باندې زموږ سره یو دغه دی پیکر دی لکه لیست دی چې په هغې کې منډے ټیوزډے وینسډے وغیره لیکلی شوي وي نو کله چې په هغې کې د دې اپلیکیشن یوزر چې کوم دی هغه مثال په طور باندې سنډے سلیکټ کړه نو دا دې ډیټا سنډے څه شوه دا ډے ویریبل شو دې ته دا ګیټ شوه سنډے دا هغه ټیکس پیکر نه او بیا چې کوم دی په ډیټا بیس کې کوم ډے چې دا هغې ته دا سیټ کېږي په دې باندې ټیک شو اساین کېږي په دې باندې دغسې په دغه کې چې کوم دی په یوزر انټرفیس کې د سبجیکټ لپاره چې کوم دی موږ به یو انپوټ اخلو نو انپوټ ټیکسټ باکس کې به هغه د سبجیکټ نوم ولیکي لکه مثال په طور باندې فزیکس کیمسټري بیالوجي ولیکله نو دا ګیټ شو د هغې نه دا په دې سبجیکټ ویریبل کې څه شو ګیټ او بیا دی چې سیټ کوي نو په دې سبجیکټ ویریبل چې کوم د ډیټا بیس دی په هغې کې به دا ویلو ورته اساین کړي ټیک شو په دې طریقه باندې به دی په مخه باندې دا ټول چې کوم دی دا ټایم او هغه ټیچر او وغیره د ټیچر نوم وغیره چې کوم دی دا به هم هغې کې په دې طریقه باندې څه کېږي ګیټ کېږي به او بیا به اساین کېږي ورته د ټیچر نوم وغیره ټیک شو اوس په دې پسې به راځو دویم سټیپ له دویم سټیپ زموږ سره دلته کې د دې د ایکسپلینیشن ما مکمل دا په انګلیش کې لیکلی دی ښه اوس دویم سټیپ زموږ سره دا دی چې موږ به سرویسز یو بل فولډر جوړ کړو دا سرویسز په یې خپل پروجیکټ کې ایډ نیو فولډر دا جوړ شو صحیح ده اوس په دې کې هم یو کلاس موږ ایډ کوو چې دا کلاس نوم دی ډیټا بیس سرویسز اوس په دې ته هم دا تفصیل بیانوم په دې سرویسز باندې به رایټ کلیک کړئ ایډ نیو آیټم دا کلاس د دې کلاس به دا نوم شي ټیک شو دا ایډ اوس په دې کې به دا موږ کار وکړو چې دا کوډ چې کوم دی دا به ټوټل کاپي کوي د دې تفصیل به زه اوس دا کومه د دې لاندې به تفصیل لیکلی هم دی دا لاندې خو بهرحال په دې دلته کې به یې کوم بیان کومه دا خو مکمل دا کوي ریپلیس کوي ټیک شو دي نو اوس د دې ایکسپلینیشن ته غوږ کېدی ښه صحیح ده د دې ګورې ورته اسکینډرډ خو مخکې وشو چې لکه دا ډیټا بیس دا کوي د هغې چې څومره اپریشن دي لکه ډیلیټ او انسرټ او ماډیفیکیشن او وغیره نو دا خو په دې کې هغه ټول انسټرکشن موجود دي بغیر د دې نه خو دا ډیټا بیس سره کنیکټیویټي نشي جوړولی ټیک شو ورپسې موږ دا کلاس استعمال کړی دا کلاس خو الریډي موږ دلته کې ډیفاین کړو که نه دا یوې ټیک شو چې لکه دا به څنګه چل کې لکه دا به آټو انکریمنټ کې او په دې کې به دا ګیټ سیټ ویلو چې کوم ده دا به پکې سیټ کې صحیح شو نو دا دغه سره موږ کار کوو چې د هغې نه به کوم دی اوس دا کلاس چې زموږ دی د هغې نه به هم پکې انسټرکشن اخلي چې څه چل وکړو ها دا SQLite connection database دا read only private property دا چې کوم دی دا ویریبل موږ دا وکړو دی به ډیټابیس سره زموږ کنیکشن جوړوي اوس دا یو پبلک پات دی ډیټابیس سرویسز string db path یعنې مطلب دی چې دی به اوس موږ څه کوي لوله به ډیټابیس سره دا د SQLite دغه په ذریعه باندې به دې کنیکشن زموږ د ډیټابیس سره جوړوي او د هغې نه وروستو که فرض کړه په هغې کې دا ډیټابیس جوړ شوی مخکې ټیبل یې پکې موجود وي ټیک ده که نه دی په دې ډیټابیس کې څه کوي ټیبل یې به پکې جوړوي د هغې انټریز به کوي بیا ډاټ ویټ مطلب دا دی چې دی به د هغې پورې دقته کوډ نه ایګزیکیوټ کوي تر څو پورې چې ده دا دغه ډیټابیس جوړ کړی دی چې کله ډیټابیس جوړ شي د هغې نه وروسته به دا ایګزیکیوشن شروع شي نو بیا دا په دې ټیبل کې که څومره انټرانې شوي مخکې نه لکه روز پکې موجود دي نو د هغې لیست به مکمل د دې ټیبلونه راوالي ټیک شو بیا د هغې نه وروستو
دا یو چې ټاسک انټری سیو انټری اسینکرونایز ټایم ټیبل انټری دا چې کوم دی دی به انسرټ کوي یعنی مطلب دی چې که فرض کړه نوي رو موږ دا کوو او سیو کوو د فنکشن نه به تاسو چې اوس موږ دغه کوو رن کوو نو هغې نه به تاسو ته پته ولګي نو دی به څه چېر کوي دی به دغه نوی ریکارډ نوي رو چې کوم ده هغه به انسرټ کوي ټیک شو دا یو چې کوم دی موږ دغه شانتې دی صحیح ده خو دی به څه چېر کوي دی به لکه رو ډیلیټ کوي په هغې کې هم تاسو به اوس ووینئ په هغې کې هم ډیلیټ آپشن به زه ورکړم دی به څه چېر کوي دی به رو ډیلیټ کولی شي ټیک شو او دی چې کوم دی چې څومره روګانې ډیلیټ کېږي د هغې ریکارډ به د ځان سره ساتي ټیک شو جي اوس د دې نه وروسته موږ راشو څه ده مین XML پیج اوس دا سکرول به ترې لرې کړو اوس به موږ خپل سیټ اپ جوړو او دلته کې به راشو دی به موږ کاپي کړو دې ځای ټیک شو او په هغې کې به پیسټ دا په دې کې پیسټ شو اوس د دې لاندې مین XML د لاندې به موږ څه وکړو د دې کوډینګ وکړو دا فنکشن به ټینګ لري او د دې CS کوډ به دلته کې ما ورکړی دا یو دی سیز به ورسره راولو تاسو پکې دوه تېرې شو دی الریډي په خپله راغستی اوس د انیشیلایز نه لاندې دا موږ سره ویریبل دي دا ما الریډي به ذکر راوستي شو او د دې نه وروسته چې کوم دی initialize components څخه ښکته دا ټول به پاتې دي دې باندې دا خو دا زموږ سره دغه دی چې په XML فایل کې دا موجود دی نو په دې وجه باندې چې کوم دی دی په دې باندې ایرر ښیي لکه زري نشي اخیستی لږ ټایم به اخلي اوس د دې XML فایل ته خیال وکړئ دا سکرول ویو لکه دا که فرض که په دې کې کنټینټ سیوا شي روګانې پکې سیوا شي نو دغه به سکرول وي ورټیکل سکرول بار به ورته ښیي ټیک شو دلته کې دا لیبل دی ایډ نیو ټایم ټیبل انټري که نو دا پې د پاسه لیکلی شي بیا د هغې نه وروسته دا ټیکسټ باکس دي انپوټ باکس دي لوړنی چې کوم دی دغه نوم دی سبجیکټ انټري په دې کې به دی سبجیکټ ورکوي په دې کې به ټیچر نوم ورکوي په دې کې ټایم انټري چې لکه دا سبجیکټ چې کوم دی دا زما په 9 بجې شروع کېږي په 9 نیمې ختمېږي دغسې بیا دا یو فکر دی ډیسک نو موږ ورکړی دی چې په هغې کې به دی سلیکټ کوي چې لکه نن څه ورځ ده لکه د منډې د ورځې دپاره ټایم ټیبل جوړوي د ټیوزډے دپاره جوړوي د وینسډے دپاره جوړوي ترسډے دپاره جوړوي دغه ورځې به پکې راواخلو بیا دا بټن چې دا سیو انټري بټن ده چې دا ووایي نو دا ان سیو کلیکډ دې ته به راشي دا انډے سلیکټډ کول شو ان سیو کلیک دا ان سیو کلیک دی ټیک شو دی او دا که فرض که خالي نو بس دا په دې کې چې کوم یو خالي دی هغه میسینګ انفو پلیز فیل آل دی فیلډز لکه دا ټول فیلډز به ټاکول غواړي که دا ټاک نه شو نو بس بیا ورته موږ دا میسیج ورکړو او په ښکته ریټرن مطلب دی چې په ښکته کوډ مه ایګزیکیوټ کوو څو ګوري چې دا ټول ټیکسټ باکس یې انپوټ باکس ډک کړي دی نیو ټایم ټیبل انټري اوس دا کوم فکر چې موږ دلته کې ورکړی دی د ورځو دا یو نو د دې نه خو به لوړ چې کومه ورځ به سلیکټ کړه یوزر هغه ورځ به ترې واخلي او په ډے کې سیو کړي ټیک شو بیا سبجیکټ په انپوټ چې کوم دی لکه دلته کې چې کوم انپوټ شی دی د سبجیکټ دپاره دا یو نو د هغې نه به دی دلته کې دا راوالي څه سبجیکټ ورکړو که فزیکس یې ولیکو کیمسټري ولیکله بیالوجي ولیکله نو په سبجیکټ کې سیو کړي د ټیچر نوم به ځان سره په دې کې سیو کړي څونه ټایم د راواغستو لکه 9 د 9:30 پورې نو هغه په دې کې راوالي صحیح شو د هغې نه وروسته بیا چې کوم دی سیو بټن وایي نو سیو بټن د هغې نه وروسته بیا دلته کې چې ښکته راشو مونږ سیو ان سیو کلیک ټیک شو نو دا سیو کلیک شو د دې ایکسپلینیشن خو ما وکړو
دا غي نه وروسته چې کوم دی بیا به راشي یو ټایم ټیبل دی به ورته څه کوي ټایم ټیبل به ورته کوي څنګه به کوي په دې کې بیا یو ډے فکر دی چې فرض کړه دا منډې راواغستو نو منډې په ورځ چې د څونه کلاسونه څونه پیریډونه هغه به ورته کوي ټیوزډے راواغستو نو ټیوزډے په دغه باندې چې د څونه پیریډونه یا څونه کلاسونه هغه به راواخلي ټیک شو او دا اوس کریکشن ویو ده په دې کې ورته بیا موږ دا ښیو رو بای رو به ورته ښیو بره په هغې په کالم په سر هیډینګ چې کوم دی دا وایي او دا ایکشن د ډیلیټ بټن دپاره دی که فرض کړه دی ډیلیټ کړي ډیلیټ کولی به شي صحیح شو نو په دې کې خاص دغه نشته دغسې سیو انټري دی خو به دغه انټري چې دا کومه وکړه هغه به سیو کړي ټیک شو او دلته کې به ورته دا میسیج موږ ورکړو چې لکه ستا دا ډیټا چې کوم ده دا موږ سیو کړه دا اوس په هغه روګانو کې چې مخامخ ورته موږ لیکلي په ایکشن د لاندې ورته بټن لیکلي دا ډیلیټ نو هغه ډیلیټ بټن چې دی کله کلیک کوي دا دغه انټري چې کوم ده خاص دغه انټري ټیک شو چې کوم باندې دا دغه ولاړ دی دا په کومه رو باندې دا یوزر ولاړ دی هغه ډیلیټ کول غواړي نو دا دی به دا هغه ډیلیټ کوي او دلته کې اوس دا دویم فکر چې د مووي دا دویم فکر دی دلته کې دا یو دا چې څنګه سلیکټ کړي دا هغه ورځې ټایم ټیبل ورته دی سی شو فلټر بای ډے سلیکټډ ډے چې کوم ډے درواغسه نو هغه دلته کې دا دې ته راشي او د دې تاجک به چې کوم دی فلټر بای ډے وشي او د هغې نه وروسته بیا څه وشي د هغې هغه ټول چې څومره لیست د هغې دی لکه فرض کړه د 5 پیریډونه دي په دغه ورځ باندې چې دا ورځ د سلیکټ کړه نو د دې سلیکشن سره سره به دلته کې موږ په دې فنکشن په ذریعه باندې د څه وښیو لیست به ورته وښیو ټیک شو چې څونه دغه ټایم ټیبل انټریز ډاټ ایډ آیټمز چې څومره آیټمز دي په دغه روز کې د سره څومره روز دي که 3 روز دي که 4 روز دي که 5 روز دي هغه به ورته موږ په هغه لیست کې وښیو صحیح شو جي اوس زموږ نیکسټ ټیپ چې کوم دی دا app.xml.cs دی په دې کې به اوس موږ کوډینګ لګوو دا دی app.xml.cs ٹھیک شو په دې کې دا اوس انیشلایز کمپوننټس د دې لاندې به دا کوډ کاپي کوم دا کوډ به کاپي کړو کاپي اوس دا چې کوم دا سرویسز چې موږ دا کو په دې کې مین دغه سرویسز دا دی ډیټابیس فار ډاټ کمباین دا یو چې کوم دی به موږ سره لسیجر کې زموږ چې کوم ډیټابیس دی موږ ټایم ټیبل ډاټ ډي بي یو ډیټابیس جوړ کړی په سرویسز دا کې نو هغه چې کوم دی دی به د هغې سره پات جوړي او د دې اپلیکیشن چې کوم فولډر دی استعمالوي هغه فولډر او په هغې کې دننه د دې ډیټابیس پات دا به کمباین کړي او راوبلي variable database services دا database services چې کوم دی دغه database path چې کوم دی دا په دې کې سیو دي او بیا دا مین پیج چې کوم دی مین پیج چې کوم دی کله چې د اپلیکیشن سٹارټ کیږي دا نو دا مین پیج به دا بیا څه کوي انیشیلایز کوي به په دې app.xml کې یعنې دې مین پیج به دغه database services چې څونه وشو دا لپاسه او یا په دې دغه کې دا څونه کوډینګ وشو د هغې دغه انفارمیشن به ایز پیرامیټر دې مین پیج ته استفاده کوي او دا مین پیج چې کوم دی د دې چې کوم دا کوډینګ دی د انسرټ دپاره یا د مختلفو څیزونو دپاره د اپډیټ دپاره ډیلیټ دپاره دی به دا هینډل کوي ټیک شو د دې نه وروسته بیا ورپسې زموږ سټیپ چې کوم دی هغه څه NAUI program.cs بس په دې register services and app configuration موږ کوو صحیح ده نو هغه موږ راشو دې فایل ته د اخرنی فایل دی زموږ اوس دا فایل کې تاسو چالو کړئ د دې اپ پورې دا د C# کوډینګ دی ریټرن ډاټ بولډ نو دا کوم مکمل دی اپلیکیشن د لانچ کوډ لپاره د هغې د بولډ کوډ لپاره مختلف انسټرکشن دی ریډي میډ دغه دی لومړنی مین پیج چې زموږ لانچ کېږي دا هغه ټول د دې په ذریعه باندې ځای کېږي دی لاګینګ ډیبګینګ کوي ډیبګ نه وروسته چې کوم دی په هغې کې څه ایرر هغه موږ ته ښیي او د هغې نه وروسته چې کوم دی بیا بوټ پروسس مکمل شي نو بیا موږ ته کوم دی دا اپلیکیشن موږ ته څه کړي لانچ کړي اوس په دې کې موږ دا خپل کوډینګ دا کوو چې لکه موږ به څه کار په دې کې کوو چې هغه پکې انیشیلایز کړو نو د دې لپاره موږ څه کوو خپل دا کوډینګ به راوړو د اینډ ایوه پورې خو دا تقریبا دغه یو دی زه کوډ راغلم ځکه بار بار به دا نیم سپیسیز وغیره بیا د دې ځای نه کاپي کوم او پیسټ کوم ټول په جمع شي دا کار نو دا ما سیو کړو ټیک شو اینډ ایوه پورې خو دا خپل اپشن راغی
وزدي کې کوم دې خبرې ته بوس خیال وکړئ ها سیده ها اوس په دې کې دا دغه ډیټابیس پات اوس ګورئ دا فایل سیستم او ایپ ډایرکټري فایل سیستم چې کوم دی دا د تاسو سره په دې انپوټ اوټپوټ باندې راځي شو نو دې چې کوم دی دا تاسو چر کوئ دا د اپلیکیشن چې کوم ډایرکټري چلیږي په هغې کې ډیټابیس کوډ دی database.db3 دا زموږ هغه ډیټابیس دی نو دا د دې دواړو نه دا دواړه پاتس کمباین دي د ډایرکټري او د ډیټابیس او دا په دې ډي بي پات کې سیو دي بیا boulder.services.8 singleton new database service په دا ډیټابیس سرویسز چې کوم دي دا د singleton په تور باندې استعمالېږي د دې مطلب دا دی چې دا یو ایپ چې کوم دی دا په یو انسټنس به بار بار موږ استعمالولی شو ټیک شو دا boulder.services.8 singleton main page او اوس دې چې کوم دی د مین پیج موږ ته څه کوي انیشیلایز کوي دا یو ټیک شو او دا ټول انسټرکشن به هغه له ورکوي چې هغه چې څومره کارونه کولی شي نو هغه به په دې کې د څه کوي دا کوي انیشیلایز کوي صحیح شو اوس د دې نه وروسته موږ داسې کار وکړو چې دا خو الریډي په دغه باندې ما دا کړی دی په دې باندې به په انټرنیټ باندې به دې موږ رن کړو چې دې په انټرنیټ باندې څنګه کار کوي ایمولیټر د لانچ کړو ها دا لانچ شو اوس ګورئ دې کې سبجیکټ فرض کړئ چې ما ولیکو څو فزیکس ټیک شو دې کې ټیچر نیم فرض کړه شو امجد سر او دې کې موږ راوستو 10 9 AM to 9 40 AM ٹھیک شو او ډے په دې کې موږ دا منډے لپاره جوړو نو دا به څه ٹھیک شو دی وای ټایم ټیبل هیز بین سیوډ او پلیز سلیکټ ا ډے نیو انټریز اوس دې کې موږ کړه دا سلیکټ کوډ کا منډے نو دا موږ وکړو چې په منډے باندې فزیکس دی او دا اوس په دې منډے باندې فرض کوم بل موږ کیمستري دې کې ټیچر قوم دا شو امجد خان وغیرہ ټیم راوستو سو 11 002 11 کوټي راوړم AM PM بسر کوي کوم خلا AM یسرم شي AM او دې موږ هم د راوستن تاسو وینئ چې د ګروګانی وڅ وکی شي شو دا هم صرف ورته کې الریډي منډه اوس کا پر کې ټیوزډے موږ راوړو دی نشته په منډے راوړو دا د مسله د کومه ځای شو شو اوس کا پرس کا موږ دا چې یو ډیلیټ کو کدا یو ډیلیټ کو کدا یو ډیلیټ کو په دې باندې کیو ګوره دا ډیلیټ شو دا څه ځان ډیلیټ کولې شو ټیک ده موږ سره ډیلیټ شو اوس دا اپلیکیشن چې کوم دی د اوس موږ ګورو چې د په وینډو باندې موږ سره چلیږي نو دا هغه شي وینډو ماشین درول او چې په دې باندې راځو دا د وینډو لپاره راځو تیار شو سکسیډ شو اوس دې پلی کوي دا د وینډو ته صرف په وینډو 10.11 په غیر باندې ځان چلیږي ملټي پلیټفارم دی سیده دا راغی اوس د خاصن کې د دې تاسو دا کول شي هغه سبجیکټ کومال کې دی په دې باندې د داسې وکړي ها دا پرس کدم سره شو میتھس نو د دې راغی سو مشاهد خان او د دې کې راغی ټیم زم سره 9 AM 2 and 9 2 AM او ورځ پرځ کدم سره شو تاسو په څو باندې سره دا موږ میسج راکو سیده ودا دې چې دې موږ تاسو ته راوړو دا مضمون سره ځان سره سیو کړئ ټیک په پرځ کې تاسو یو ورځ دا مضمون سره دا تاسو کته شي دا چې په تاسو نو اډ کوډ شي په دغه طریقه باندې چې کوم
مختلف ټایم ټیبل تاسو څخه په اسانه باندې په ډیټابیس کې انټر کولی شئ. صحیح شوي. دې نه وروسته مختلف نور ایپس موږ دا کوو، د دې وجې نه تاسو مهرباني وکړئ لکه دا دغه چې کوم دی دا سبسکرایب کړئ او بیل آیکن کلیک کړئ چې نور څومره پروجیکټس د دوه په دې کې نو چې هغې وختاً په وختاً تاسو ته انفارمیشن ملوي. الله حافظ.